الشيطان الرجيم بسم الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي محترم صادق شاہ صاحب، عزیز صاحب، محترم استاد زمونگا نصر محمود صاحب، نعیم جان صاحب، منظور استاد او دا نور زما مرگری دغه موجود دی، میا صاحب، موسر راغلی، علمزیب استاد او خوگو طالب علمانو، یو ځل بیا السلام علیکم ورحمۃ اللہ. دسې سپردیس کلیا په بل ضلع کې زنې ما مونږ د خدمت په دغه کې یہ صبح کی داسی نمایاں یونیورسٹی یا کالج نشتے چل تلی نہیں ہوا غزی کی دی ٹائپ پروگرامونا چل تو آڈینس الکان دی کہ جینا کئی بھی تمخ کی عورت بے نظیر ہوں یونیورسٹی تو منگ تلی تو جینا پھول ہوں تو جدا ماحول ہو الحمد للہ پاگا بیس باندھم یا تو پیخبر یونیورسٹی وی سی رنگ ایم او یو تک سے پروگرام تمخ کی نورز ہو کے ایم سائنس دوں گا صبح لمس حسابی گی اور دا کراچی آئی بی اے بے حساب کو اگی کے پروگرام زم گوش ہوتا سو این سی اے یاد کو التم تصویر ایکٹیویٹی تھا خدا چې خپل سکول کې خپل خلکو مس کې نو د دې دا فیلنګ جدا دی او دا چې اوس مونږ ترانه ویله نو پنځه کاله هم تک په دې ګراؤنډ کې یا په دغه دې اړخته مونږ دا ترانه ویله په دې ناستو دغه کې خو برائے راست زما ټیچر ناصر صاحب پاتې شوی دی 9-10 کې زمونږ فزکس کیمسٹری او میتھس بهم ته خولو دا نور هم زما مشران دي استادان دي د زده کړې او زه هم چې زما غالباً د صادق صاحب هغه وختونو نه دی نه پس ته دغه ځای کې تاسو ویل د انټرمیډیټ سیکشن کو نو دوی سرم دا وابستگی او دا نه ترانه چې ویل نو ما خپل سکول وخت خبر نه دی هغه را تیا دا شوم تک څه فیلینګ بس تاسو نه شل کاله مخ کیه د دین لک زیات وخت شو چې شل کاله پوری مونږ حساب کو چې دک سي په دې ایج نه مونږ تیری دو وخت دې تیری گی ری ساری گی نه او را روان وختونه کې پته نه کی سوق مونږ کې موجود وي سوق بنوي مونږ تک سي سلسله روانې دي خپل وخت به قیمتي کو کبي خبره ما علمزیب استاد او پرنسپل صاحب کی ساغینه ځان سره نوٹ کی کم د کولو خبرې زمونږ په پارت کې راځي اسې خود د سکول خدمت د دې علاقې د اسیم زمونږ په دا قرض دی زما په زیما زه پرسنل خبره کوم زمونږ په زیما زما په زیما پرسنل قرض دی که څومره مونږ د دنیا په دې دوړ کې مخ کې شو خدای پاک را ل ورځ را کی او د الله په توفیق کیږي خو براړه پرو دا زده کړې ټولې بنیادونه هم دغه زمونږ مادر علمي چې ورته وي دا اداره ده دا پرائمری سکول چې نعیم جان استاد راغلی دا هغوی نوم دی دا زموږ پرائمری سکول ادیری سکول مونږ د کلي درې واړه سکولونو کې سبق ما ویلی دی پرائمری هغه کې دی کې مو هائی سکول خو پنځه کاله زمونږ نو د دې دا قرض مونږ سر ته نشو رسولی او چې کوم خبره ترې زما په زیما ما یو دا خواهش دی اکیډیمک تاسو یاد کو نو زم دې ډېر وختونو کلونو راسي اوس یو دوه درې کالو ګیپ په کرایه خو د ګرمیانو چټیانو کې دا دوه میاشتې ما ټیوشن د غزي کې کولو نے سٹاف بم مونگا سر سکول سٹاف اسے بار رم ہائر کو لگی شنت پیس ای بم ورکولی او مونگا ویچ کم از کم دو گھنٹو لا سار سات بجو نہ نو پوری یا اٹھو نہ دس بجو پوری کم از کم دو گھنٹی دی دا کم دو دری سلور سبجیکٹ دی 9-8-9-10 یا 9-10 خصوصاً یا دری کلاس دا با مونگا را غستل دا دو دری کالو گیپ پکی را غلے دی زما خواہش بالکل دی کسی تیاری مزید وزل بیا داغی آیادہ کو مچے دا سلسلہ دی دیز اللہ دی چھٹیاں نبی مونږ شروع کړو ان شاء الله تعالی دی کې که زما په زیمه چې کم کار دی د سٹاف سره یا تاسو په زما اغه د ریډی مې ان شاء الله اوبز فاینانشل یا سمره چې سپورټ یا بز کوم پکې دوی م پکې خبره بدامو کو چې دا کم کلاړیان یا تاسو یاد کل دغه ځکه دا 30-35 ټول خونشم کولې خو 40-50 کسانو یو د چا صدقه د خود لته به دغه کو دام زمونږ نسل دی دا روان 40-50 کسان سټاف ممبر یو دوه چیلی یا ګډان یو سبا نه بل رضی الله بل هغه به صدقه هغه تاسو ته مونږ درکو پاخې کوي خرو به بس دکسي دا سټاف تاسو ذکر وکړي نو ما خو تاسو ته مخکې ویلو که زمونږ سره پلس ماینس سره سه پی آر دی زما په دې ډپارټمنټونو کې زه دا ډېر دوی خبره خو نه کوم خو زه یم چې ما ته زما ایکسس شته دی الحمدلله دا اوسنی سیټ اپ کې هم د منسٹرانو یو که د بیوروکراسي خصوصا نو ما لږ ټیکنیکلی پوه کوي چې چا کومه خبره چا سره کول دي بیا زه په دې چلم پوهېږم ما دې الحمدلله استاد په دې ګراؤنډ کې خبره کړې خو هغه ټیم هغه مونږ مینیج نه کړی شوه چې څنګه به زه په میډیا کې د خپل پنځو کسانو آواز نه زرو کسانو آواز جوړومه
پدی دغه باندې هنر باندې زره سما په میډیا کې خصوصا د ما دمر الله په توفیق سره دغه به چې په بیوروکراسي کې کیږي هم کنه کیږي نو دا به دې خبره لبه اواز څنګه ورکوم ستاسو نو دا به ما لک ټیکنیکل فیو کې سټاف حواله سره خبر دغه کوجی پوزیشن هولډر د پر بیا د میټریک ایگزام خو ختم شو وګور دې د لدی مخکې ما په یو موقع باندې د منظور استاد ما ویلی مو زه مصروفیت لاته شاید فال وپ مانا کیږي نو بیا زه استاد ولم دې استاد ودرې د فون کو نو راغمه دې کې زه داسې نه يم چې خدای ما کزه خدا چې د ډیر مصروفیت د لاسه وخت نشم د ګور دا نه يم جنو سکول پروګرام اوس دې د لمون ته ویلی مونږ 50 60 سټوډنټ ته کپڑے ورکې دا ملیشیا دا اوس یو دوه میاشتې مخکې یا میاشتې کیږي کنه نو دا کسې چې تاسو دا فال وپ لګ مانا کوي یو کس ته دې لم دې په پاول کې بل مرګری ته نو دا پوزیشن هولډر لازمن دی زله چې دا میټرک چا پوزیشن کم از کم فرسٹ سیکنډ تر راغوږم نو هغه لبا په مشورې سره مونږ وای چې دې له سرپرایز ورکو سر کیش ورکو سر لیپ ټاپ ولا خپل سبل در روان فرسٹ ایئر داخله ورلا مونږ سپورټ کو خود د دې د انکریجمنت دا اکټیویټی لازمانو کوي زه پکې خپل شډونه بوله تیار کوم ستر زه بچو تاسو ته یم پدې کې زه خپل خبره تاسو ته کومه چې ګوره دا چې چا پوزیشن اغستې دي زموږ د ملک په سطح باندې د هغې په تعلیمي میدان کې نمونه دي نو دا د ضروري نه چې دا د پشاور ماډل سټوډنټ وي یا دا د یو بلې غټ اداري سټوډنټ وي دا زما د سکول طالب علم کېدای شي دا چې دوی وچ 1 کروڑ نه پلس زیات ماهانه تنخواه راځي نو دا ډېر لوی اماؤنټ دی دا ټیچرانو دپاره هم یو خبره ته راځمګه ډېر احترام سره وته یم چې دومره فیسلټي تاسو او بیا زموږ دې سکول کې میکسیمم لنډ استادان ایران ویل زموږ د کلی دي یا چې دا دومره ډیر دغه فیسلټي وته چې د کور ته په دیلیز باندې سکول دی یا زموږ لنډ سکول دی او دا غي دې طالب علم نه دا ریزلټ مونږ نشو اغستې نو اې د پارم خبره ده چې څوک کوېسچن دی او مونږ د پارم دی او تاسو د پارم نو بچو محنت خپلو کوي ستاسو د محنت د پاره بس پورا انوایرمنټ دا سکول څومره ښکلی شو د دې انوایرمنټ ښکلی شو ټیچران تکړه دي کنه کیږي نو دا هم ده چې بیا په خپل پارت باندې مونږ به داخلي ټیچر حواله سره خبره تر کوو د سینه د چپ لکه یو کس دغه دینه 50 60000 او 1 لک تنخواه اخلي او دی ډیلیور کوي نه نو څه شي تنخواه اخلي هغه حرامي کینه خدا مهنت به تاسو کوي د طالب علم د سټوډنټ ډیر په کلوي رول دی تاسو دا مهنت کوي زمونږه در باندې بستر کی اخیږي چې دغه بورډ کې یا روان وختونو کې ټاپ 20 کې زمونږ سکول دغه راشي سټوډنټس راشي ډیر بدر باندې د خپل مور او پلار نه بدر باندې زیات خوشحالي کو چې تاسو او تاسو کولای شئ دا سم نه چې دا څنګه پرنسپل سے ذکر وکړو چې مونږه وګورو چې مونږ کولای شو نو مونږ به کوو ان شاء الله دا غي وختي چې تاسو سره دا یو سټوډنټ ذکر وکړو چې سی اس اس کړي دي نو دا کین خبره چې مونږ کولای شو وی ویل ان شاء الله مونږ دا کوو دا چې کوو ان شاء الله مسجد خبر دیو کنه ما خدا خیال چې دی هفته کې بداکار شروع کې بسم الله دا ګورو بچ کم زنه وتر دغه او نشیانو خبر علم دی استاد ډیر ذکر وکړو چې دا ایس چې دیو زنګ ټول زنګ خدمت چونکه ډرګ ریبیلیټیشن سنټر دی الریډی الحمدلله دا کے پی کے په ستا باندې دوه کاله مخکې چې کم سروے شوی وه د عزیز صاحب ورارم مونږ سره وغت دوی ته وضعیت پته دی کمشنر پشاور ریاض مسعود د کمپین شروع کړی و دا نشیان دی سړکونو نو دا ټول مختلف ځایونو خلک اوچت کړل دریو سنټرو لیور کړو یو زموږ د خدمت سنټر یو دوست و یو کیرو پاګه سټو کې دری سنټر شو دریو کې بیا الحمدلله الله په توفیق سره ټاپ الخدمت فاونډیشن هغه سنټر وکړو هغې لپاره پرنسپل صاحب ته زه دا وایم چې که چېرته په 9 10 او فرسٹ سیکنډ کې زموږه داسې صورتحال وي خدای مکه چا باندې چې هغوی ډرګ اډکټ یا آیس نو فری آف کاس اگر چې د هغې په سکریننګ هم پیسې لګي زه به یو ورځ خپل ټیم راغواړم د هسپتال نه او دغه ځای کې تاسو د مور پلار په اجازه ته پلارانو ته چې مونږ دا ټیسټ کوو د هغې ټیسټ ښه ډېر طریقه تاسو ته به مونږ هغه په دوه دغه باندې خوشبوتیاز و د وینې په ذریعه سره هغه سکریننګ ولا مفتوکو او که خدای مکه داسې ډرګ اډکټ څوکي نو دغه پراپر علاج مونږ ته پته لوي آیډینټیفیکیشن به شي کونسلنګ هم د هغې حصه ده او علاج هم نور د هغې طریقه ده نو دا زه دا ما یو بل ادارې ته مونږ آفر کړی نه د خپل سکول مونږ باندې حق دی نو فری آف کاسټ سکریننګ به انشاءالله زه موبایل ټیم راولم
او جی وبکو او ک ڈرگ ایڈکس او سٹوڈنٹ ان دا هم د بیمار غون ته بیا ٹریٹ کو سکول نه بینو باسو علاج به ولکو او داغه په علاج چې بیا سب وسایل لازم ان شاء الله او په شریک پاغه د بار خپل ما ان پټ وی ان شاء الله دی اشعار منظور سی ډیر وې ذکر ته مونږ ډیر کو تاسو دا وې زم د تپدی چونکه دا نن سبا د فلسطین ډیر سخت حالات دي او غزا چې دی هغه عملا بالکل د انساني زخمیان او لاشونو دغه جوړ شي 40,000 نه زیات خلک په غزا کې شهیدان شي. تاسو خبر یې کنه په سوشل میډیا ګورئ چې په فلسطین کې 40,000 نه دا 22,00,000 آبادی زخار دي او 22,00,000 کې 40,000 نه زیات شهیدان شو. ټول خلک زخمیان دي, کورونه ټول پرېوتل, 37 هسپتالونه دي, 37 واړه هسپتالونه ختم شوي دي, 10,000 دا سی سیکشن یا اپریشنونه یا ڈیلیوری کیسونه علمزی استاد آغا بغیر انستیزی او شل بغیر انستیزی تصور نه جدا خبره ده چې سی سیکشن کیږي وږي کې نشنی نو دا غی زنانه بس صورتحال خودینه باوجود ډیر لوی په دې امت کې د دې صدای د ټون لوی جد جهد اده د فلسطین مسلمانانو یوره د خپل پاکټ منی چې کم 10 روپۍ 15 روپۍ تاسو ته ملاویږي یو 2-3 روپۍ ټول سکول نو استادانو نم کوي اسی دې سره یک جهته اظهار کوي په دا دی هفته کې دا کار وکړي. په 19 تاریخ باندې مونږ هم دی فلسطینی مسلمانانو سره یک جهدی د پر تاسو ټول برا سره ځئ ټول سیکنډ ټایم کې وخت دی په دی واسل فاروق اجري نه به یو ځای کیږو مازیګر وخت کې فلسطین د پر ملیون مارچ مونږ کوو د واشنگټن یونیورسټۍ کې د یو کے یونیورسٹیانو کې د اٹلی کې د فرانس کې په یونیورسٹیانو کې طالب علمان او سکولونو کې راوتی دي. زه په خپل سکول کوم دا خبره کوم د خپل کلی نه په سوزکو کې بزور رنگ روډ سره ملیون مارچ ملیون یو لاکھ خلک برا 10,00,000 خلک برا جمع کوو د خپل کلی نه به کم از کم ما هدف دی چې 2,000 خلک به مونږ وزو او ثواب دپاره چې لاس کې لاس واچو آواز اوچت کو چې مونږ د فلسطین مسلمان سره یو نو ان شاء الله تعالی د دنیا ته میسج لار شي. نو دا سیاسي خبره نه ده, دا د ایمان خبره ده. یو ورله پیسې مو کوي, یو روپۍ ورکوي د سکول نه دی کرونونه لکونو روپۍ نه کیږي چې داسې رپورٹ راځي د سکول نه 15,000 روپۍ شي دام ډیره ده خو د سکول هر طالب علم دی هغه کیسه واخلي پاک دا چل عزت کوي چې د خپل پیسو نه به څنګه د نور خلکو په کار راځي دا چل د اوسه ځینې عزت کوي چې لوی شي بیا هم دا نن په 10 روپو کې 2 روپۍ ولا ورکوي سبا به د 1,00,000 روپۍ په هغې کې به د 100,000 روپو ریشو ساتي بیا هم سب بله چې د خدای پاک زیات درکول خلک وایي چې فلسطین بس تقریبا اولا ختم شو, غزا ختم شو. نن مخکې په دې امت باندې داسې وخت راغلی د دوی د شعر پسې یم چې علامه اقبال ویلي چې کله تاتاریان او چنګیز خان چې دی دا ټوله دنیا فتح کړه او عملاً مسلمانانو ټول حکومتونه خلق کړل. ایران اخرنی ملک چې ایران هم ختم کړو یا ایران هم دغه شو نو خلک وایي چې بس اوس په چنګیز خان او الاکو خان دی مسلمان نشته دی په هغه په نسل کې خدای پاک یو سړی را پیدا کړو مسلمانانو ریوایول شو دوباره مسلمان رچرو. نو علامه اقبال دی پسې دغه کړ د نشی ذکر مکړه کې چې تو نه مټ جائے گا ایران کې مټ جانے سے خلکو ایران ختم شو خره نه خدای مسلمانو بس مسلمان ختم شو ناغوی چې تو نه مټ جائے گا ایران کې مټ جانے سے کې نشے میں کو تعلق نہیں می خانے سے اے ایا فتنہ تاتار کے افسانے سے ایا نمایا ہے ایا فتنہ تاتار کے افسانے سے پاس با مل گئے کعبے کو سنم خانے سے بتا سوری دلی دا منظور سے پزوک کے میدا شعر ہوئے او اس جی اسی صرف جس معلومات دا پارا زو چکل ناظم واغ وقت نما دا خوب دامو دا سکول ڈیولپمنٹ سر سر جے دا دی یتیمانو یا دا کنڈو جنکو زنانو او یتیمانو جنکو دا پارا بس سکل سنٹر کو لاؤں لے دے کے سم مشینان ما سر او سم دا یو بل نا سپورٹ کرا واش تل زدام دا اللہ شکر ادا کوما زو سو الیکشن تم نے والن اٹھونو ورزی دی خدا ضرور ہے مچے کم حقوق منگ باندھ دی آدھے ہر وقت کے دا زمنگ دا سوت خدمت ورت ہوئی یا سوشل ایکٹیویزم ورت ہوئی یا سیاست دا دا دی الیکشن محتاج نہ دے او دی بانے سڑے دا یو بل زڑون سرا دی اگر سنٹر نن شپگ میں اجتماق کی یا سلور میں اجتماق کی منگا شروع کو او الحمد للہ اس نمنے بیچ اگین فارش و شپگ کا میں اجتے دا آفیشل دا سرکاری ٹیکنیکل بورڈ سرٹیفیکیشن اور ڈپلوما ورتا گئی وہ سرٹیفیکیشن ہوتا ہوئی اگر فری آف کاسٹ منگا کلی 60-70 جن کو ویڈوز لا یہ مشین چوک کے نرس اللہ پہ مارکیٹ کی اور پرنسپل سے استاد سٹر چتے اور زلار سے اسی وزٹ ہو خوشحال بشی زمان چ چونکہ زنانو دے زو تڈیر نہ زما کچھ کلم ز ورغلے ما
نو زړه مې زنه نړی خوشاله چې تا مونږ 15-20-25 بچونو نه انسټال کړی دي دا کلی ټول غریبی زنانه یا کونډی زنانه راځي شاید د دې کې ماشومان بداسي چې دای د کور نه بسو خامخا اغه سنټر کې زمزګه زمان کلیو رنګ حساب کتاب دی دا اغه سنټر کې بداغه د کور نه سو کې خور یا ترور یا بارل اینی ون مور الته به مونږ نه دا سبق اصلي یا الته وته بده زده کړه کوله کې اوس ویم بیچ کې دومره اراده چې هغه کې بیوټیشن او کمپیوټر هم ورسره خوا کې ورسره بل بیسمنٹ چا هم پکې په کرایه واخلو او هغه هم شروع کړو دا اغه سټاف تنخواه هم په ذمه ده د ځای کرایه په هم په ذمه ده او مونږ دا فری اف کاسټ اوس شتمن زنانه وي چې مونږ لم پکې راکړو پرون دا غي انټرویو جاي ته مې چې ترتیب بداو کې چې په کسلو کسانو کې 100 کې به 70% کې به 35% آرفن وي 35% به کې ویډوز وي 10% به پکې ڈسیبل وي 10-15% پکې ڈیزرو وي نور او 10% پکې شتمنی وي خو یې به فیس ورکړي نه پیسې اخلو چې دا به دا غي نه نو دا کسې سنټر ډېر ښه ډیولپ شو وی ګوري خوشاله شي ان شاء الله جی ہاں جی اس سر اعظم دا گراؤنڈ خبر تھا اصل نو علم دے وستا تھا مکھ ویلو چھ دا کو کمبائن کوششن پکار دی کلا نہ کلا پ ڈیرو کسابانو کی غو مرداری کی دا دین مو خبر او ز اس دا بیا وے ما چھ ضرور رو غڑے ٹول چھ سوکرا غڑے ہم رو غڑے ال تن کی گیم ٹک دکنی کی گی فالو اپ را سرتا سو کوئی کیو این جی او نے کوما یا بل چانے کوم لگ وخر لرا کی دا بز پے آواز دا گراؤنڈ زو کما انشاءاللہ تعالی دا تاسو اسٹیمیٹ یو کروڑ یاد کو پلس مائنس تر جو سمم راضی نو چیز ان شاء اللہ دا سمم رضمگ دغه ڈیولپ شو این جی اوگانو سره ارگنائزیشنو سره رابطی تاسو وقتی پرنسپل سے نما تفوز وغیم یو ملٹی نیشنل ادارہ یاد کا اب ہم زما چر تفا زنگ دل خدمت پوجی زنگ پی آر کی بھائی زنگ یو رابطہ کی بھائی کہانی نو بل نہ بے کو بل نی بل نہ پرپوزل بہت تو لکھو زمک شتہ دے زمک گراؤنڈ دا گراؤنڈ شتہ دے لیولنگ پکار دے اگیل لا شیپ اور کول پکار دی دا ہیلدی ایکٹیویٹی دا دا څنګه تاسو ذکر وکړو چې نسل دانه خرابیږي نشو ته وځي جنگونو ته وځي نور بلا قسمه دغه دي فضولیات دي هغې ته وځي نو ستاسو مستقبل او د خپل مستقبل زموږ د ټول په شریکه زه تاسو ته خبره یو ناصر صاحب یو کال یا سم رو شو مونږ سره ګراؤنډ دلته کلی کینې نو زه هر ماښام مونږ نه پسته ور تر ماسخوتنه پورې زه ګیری تن ګیریزن پارک ته ځم هلته زه روزانه 5-6 کیلومیټر سه منډه سه واک چې په دې عمر کې مونږ څه کولی شو هغه زه کوم خدا دا د خپل د دې خپل الخدمت کار لپاره یا خپل جون لپاره زه ځکه چې زه ناٹ فزیکلی نه مینټلی زه سره ټیکې مه چې زه په کمره دغه ونه کړم دا واکو منډه ونه وم پاک ورځ زه مینټلی مونږ ګډوډ غوسه کیږو دا ټول دا د دې عمر نو چې زه یم چې داسې یو پارک مونږ ډیولپ کړو یا ګراؤنډ ډیولپ کړو چې زما د کلی مشران هم پکې راځي هلکان پکې نمازیګر وخت کې لوبه کوي د سهار وخت کې خو ماښام ماسخوتن پکې مشران راځي سهار پکې زنانه راځي او دې دغه ځکه دا واک کوي دا خو ته هر چا مسله ده کنه کورونه خو دلته هر چا نشته چې خلک دومره لوی کورونه به چې هغې کې به زنانم نو زه یم چې د زنانم پکې واک کوي او مشران هم پکې واک کوي او ډېر ښکلی یو انوایرمنټ به دا یو خوب دی خو دعا کوو چې دا مونږ سر ته ورسو او دغه کې نو انشاءالله دا ګراؤنډ تاسو چې کوم اداره یاد وي ما سره شیر کوي هغې ادارې کوله شو ټیک د کنی زه به خپل پروپوزل ډیولپ کوم که تاسو بل اړخ نه یادوي چې د ټول په شریکه هغه کوششونه خپلو کوي خو ما خپل کار تفریح یو ما سره بس رابطه کې یو کس وځي چې دغه خبره تپوس وي فالو اپ وي نو چې کوم خبرې بار بار تپوس کی مونږ په میټینګونه یو بل سره ملاویږو نو ان شاء الله په چته په یو بل اداره باندې به سپانسر کوم په یو بل این جی او باندې به سپانسر کوم انډیویجوال باندې به سپانسر کوم او کریډیټ لیم نه کوم کریډیټ لیم نه کوم هغه د پرماده صبح کې بلا ډیر نور خبرې دي هغه لن خدا خپل حق غنم په خپل ځان باندې خپل حق غنم په خپل ځان باندې هغه بعد ان شاء الله سر ته رسو نو بس بار ما چې کومې خبرې ځان سره نوٹ کړې وي اخر نه پلانټیشن تاسو ذکر وکړو ما خو پرنسپل صاحب ته یو میاشت دومخ کې ذکر کړو بس مونږ نه پاتې شي خو یو 2-3 سلور سوا بوټي ما چا سره خبره ترې کړو خوب بوډی ما چې داسې د هلکانو انګیج کړو پکې نو که پاسیبل وي اوس یا که تاسو وایي چې نه آفټر چټیانې چې څنګه تاسو مشورې سره راکړل نو زه قوضی مونږ سره وي زه دلته کې وي بوٹانیکل گارڈن ڈکلیئر کیا دیکھیے کم 9-10th والا باٹنی والا پلانٹس دی شربس دی اور 11-12th والا نوستا سو پتا ان سرا دینا یو دسی بوٹانیکل گارڈن جوڑو چی یہ تو مونگا کلاس تا باٹنی والا کلاس را جی دا 9th والا ہم را جی چی پریکٹیکلی والا پلانٹس رہی نو مت تا سب ڈو ڈیٹیل لگا اب از ادر کم دا زمون کمپلیٹ تے دیکھے بن شلا بس مت رے چی کم بوٹی تا سے ادوی ٹھیک شاپ دا یو ڈیر گٹ دا دین سے دا باٹنی
بابا انشاء ناظم سے تعاون سر عدالت او بٹانیکل گارڈن دا ماڈل کلیئر کرے ٹھیک شو او بچو بیا خلا کی بیا وین چ دا دا ہکئی دا پارا او دا فٹ بال او دا کرکٹ دنگ دل تچ سمرم ل ان شاء اللہ بس دا کرکٹ لکشان سامان خمدان سر راہ بغستو او استاد دا پارا نور سنہ کو اکیان شوی او دا دی گول کیپر دا پورا کٹ شو ٹھیک دا دا چاز وی پوری شتغه هغه دی او دا خدا او ٹھیک شو او پیشن دا راضی مال دا راضی مال دا ڈریس کی بدل شی نو استاد دا پارا دا فٹ بال ٹیم دا پارا ہم شو استاد بالون وغیرہ جس کم ضرورت تے فٹ بال کی خو ڈیر نہ خدا بالون دا دا خامہ خاصو دا کرکٹ کو لکشان دماس روز دیم سامان نو دا با ان شاء اللہ دا بم زتا استا پرووائڈ کم لگ برا تا وخرا کئی ما خبر اتا رکڑے دا سنی دا میر دنگ مر گرے دا تا می ویلیو زبیر تا نا غنا با ان شاء اللہ دا زرا واقلم کانو بل دین بیرا والو ان شاء اللہ نو بس اخر مے خبر جی عزیز سے تا سوی امی وی جی جماعت مت چیز ہمیں یاد کر ما خوئی جی ہفتہ کی پیکار شروع کئی دا دغه دې چې کم دې دی باندې کار شروع کړي بیا به ګور چې الله دې پکې خیر واچي اخ ماړو منه خبر وکا او اخرنۍ خبره زه بیا کوم چې زما د دې سکول دا ټول چې کده سپورټس مینان دی او کو نور طالب علمان دی تلاوت دی بچی ډیر خو کو اغه ناتم ډیر تاسو ټول تم پوزیشن محنت تاسو کوي خو نمبر تاسو راشي خوشاله به در باندې مونږ سبقونو کې مونږ چې په شریکه د استادانو وزم دا هم سپورټس تاسو د فرست ایئر سیکنډ ور دینه پست سبق کې سمر سپورٹ یا بل مونږ کو او یا په سپورټس میدان کې مخ کې ځای باقي کې تاسو د پربا تاسو ته پوز با که تاسو ټوکم نی نو ان شاء الله زو تاسو کاکای کې وی کو کې فوټبال کې او کرکټ کې نو لابینګ بدل مونږ کو من او زه په د خپل خبرې په دې شعر ختموم دی کې زازان ته چرته خبره جلد کې ولګي ریټن کې به چرته زول پینا فلیکس جوړ کوم سبق پیر پر صداقت کا شجاعت کا عدالت کا دا شعر نہ دے علامہ اقبال دی امت تے ویلی تاسو مونږ ټول تے سٹوڈنٹانو دا پرے ویلی دی طالب علمانو دا پرے سبق پیر پر صداقت کا شجاعت کا عدالت کا او بیا داغی کے چلیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا درے خبر زکی شجاعت عدالت نہ مراد انصاف او بل شجاعت کا عدالت صداقت صداقت رختنتیا دا رختنی دا درے خبر زان کرا والی دنیا کی بل لیڈنگ تاسو کوئی لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا دادل تچتو لگو چاہیے دیوان دی نہ ہو گئی شکریہ